په دې برخه کې زه په هغو بین المللي ټولنو باندې غږ کوم چې د اقلیمي بدلونونو تر نامه لاندې د ګرین انرژي د قوي کولو تر نامه لاندې او د SDGs یا سسټینیبل ډیولپمنٹ ګولز د اهدافو ته د رسیدو په خاطر باندې له مختلفو هیوادونو سره او حتی د کابل اداره ستیر نظام او تاسو ته د اداري فساد او نورو مشکلاتو په حق له بشپړ معلومات شته. په سلګونو میلیونه ډالر هر کال بودیجه ورکوله، بانک جهاني ورته پروژې امپلیمنټ کولې، آسیایي بانک او ځینې نور داسې نړیوالو سازمانونو. خو اوس څه وسول چې کله داسې یو نظام دلته حاکم شو چې هغه باندې ټول افغانان راټول دي، دلته امن ده، دلته د هر چا حقوق خوندي دي، دلته غصب نشته، دلته اوس غلا نشته، دلته اوس څوک ناحقه نشي قتل کولی، دلته اوس څوک په هغه ډول لکه مخکې به چې په ورځ کې 50 اختطاف په یوه ناحیه کې کېدل هغه اختطافونه نشته، او دلته اوس امن ده، دلته هره ورځ 300-400 نفره نه وژل کېږي، دلته هره ورځ لسګونه او سلګونه میندې نه کونډې کېږي. نن تاسې خپل کومکونه ودرول. دا کومک موږ خیرات نه غواړو، نه خیرات ده. افغانستان د نړۍ یوه برخه ده، افغانستان د اسیا زړه ده، افغانستان په سیمه کې یو ستراتیژیک جغرافیاوي اهمیت څخه برخورداره ده. دا د ولس حق ده، دا باید تاسې ورکړئ.